بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. او مخکېنی لوست مو چې د ترکمنستان د جمهوریت په هکله او په ښه ډول زده کړی اوسئ او کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نن راځو د ټولنیز بل لوست ته مو چې د چین د خلکو جمهوریت په هکله دی. موږ د نورو هیوادونو هغه هیوادونو چې زموږ ګران افغانستان سره ګاونډي دي په اړه یې پوه شو، معلومات مو ترلاسه کړل. دا چې موږ سره څه اړیکې لري، هغوی څه شیان تولیدوي او کوم صنعت یې پرمختګ کړی، د نفوس او اقلیم په اړه. نو نن ګرانو زده کوونکو، چین د چین هیواد په هکله، چې چین هم زموږ د ختیځ ګاونډي څخه شمیرل کیږي، چې موږ یې باید تر اړه پوه شو او دا چې موږ سره څه اړیکې لري. نو ولې موږ داسې د نورو هیوادونو په هکله معلومات پیدا کوو؟ نو ګرانو زده کوونکو، ځکه چې موږ هغه هیوادونو سره چې اړیکې لرو، همسایګانې دي، زموږ ګاونډیان دي، هغوی په اړه باید پوه شو او د دې په اړه چې هغه څرنګه هیوادونه دي. نن به راشو ګرانو زده کوونکو، د چین د خلکو جمهوریت په اړه به پوه شو چې چین څرنګه هیواد دی او زموږ هیواد سره څه اړیکې لري. هو ګرانو زده کوونکو، د چین ولسي جمهوریت د آسیا د لوی وچې په ختیځ کې او د آرام سمندر په لویدیځ کې پروت دی یا موقعیت لري، چې د هیواد پراخوالی 9,502,900 کیلومتر مربع ته رسیږي. نفوس یې هم د 1,350,000,000 ته رسیږي، چې موږ خو ټول پوهیږو دا ډېر یو غټ نفوس دی، پراخوالی هم ډېر دی. نو د همدې له امله دا هیواد د جهان د نړۍ دریم هیواد شمیرل کیږي د نفوس له لحاظه، چې نفوس یې ډېر دی او خلک پکې ډېر ژوند کوي. نو د دې هیواد پلازمینه یې هم د لکه څنګه چې تاسو په نقشه کې ګورئ، د بیجن یا د بینکنګ په نامه یو ښار دی چې د دې هیواد د پلازمینې په نامه یادیږي. نو سربیره له پلازمینې چې د بیجن په نامه دی، دلته په د هیواد نقشه کې چې ګورئ، دلته نور مهم ښارونه هم شتون لري، لکه هانګ کانګ، شانګهای، هاربین او همدارنګه نور مشهوره هیوادونه چې په چین کې موقعیت لري. نو د چین نقشه، د چین هیواد نقشه څنګه چې تاسو ګورئ، د شمال خواته مغولستان، د لویدیځ خواته قزاقستان او سویل خواته افغانستان، یونان، هند او ویتنام موقعیت لري. همدارنګه د ده شاوخوا ته نور لرې هیوادونه هم شتون لري چې دا ورسره ډېرې ښې اړیکې ترسره کړي دي. نو د دې لپاره چې د چین هیواد نفوس ډېر دی، نو د همدې لپاره د دوی دولت داسې یو زمینه برابره کړې ده. دولت یې داسې ده چې داسې پرمختګ کړی ده چې دوی د هر وګړي ته د دې مملکت یو د کار زمینه برابره شي. دا څرنګه کار؟ لکه ګرانو زده کوونکو، دوی په صنعت، د فابریکې او د ماشین آلاتو ټکنالوژي له مخې ډېر پرمختګ او وده کړې ده، چې موږ دا په ټول نړۍ کې معلومداره خبره ده چې د چین توکي په ټول نړۍ ته یو شان یا یو برابر صادریږي. او دوی داسې پرمختګ کړی دی چې د دوی ټولنه او اقتصاد او د هغه پیسو ارزښت یا اسعار ارزښت یې ډېر کړي. نو له سربېره د چین کې کوم دین خلک ډېر پیروي کوي؟ نو د چین خلک ډېر کانفیسیوس، بودیزم او اسلام دین نافیروي کوي، چې بعضې خلک د اسلام دین باندې عقیده لري، بعضې د بودیزم او بعضې هم کانفیسیوس دین نافیروي کوي. او ګرانو زده کوونکو، سربېره د چین هیواد خپله د چین هیواد کې جامې، بوټان، پلاستیکي توکي، فولاد، همدارنګه چینی لوښي، نفتی توکي، پلاستیکي توکي، د نفت او د ګاز زیرمې، همدارنګه د ډبرو یا سکاره، سربېره د مس، المونیم، قلایي او بوکسیت هم په دې هیواد کې شتون لري، چې دی دغه شیان چې ما تاسو ته یادوري که دوی دا خپله جوړوي او خپل هیواد کې خلکو ته سربېره دي چې خلکو ته یې صادروي، نو زموږ هیواد ته یې هم
صادروي هغه هیوادونه چې شاو خواته دي هغه ته هم یو سوداګری زه خي اړیکې برابروي. چین هیواد کې ګرانوز د کونکو ډیر سندونه شتون لري چې مشهور سندونه یا اوږد سندونه د هوانګ هو یانګ او کیانګ په نامه یادېږي چې دا درې مشهور سندونه په چین کې شتون لري او د دې دا سندونه داسې دي چې ډیر اوږد دي او اوبه هم ډیرې وي او ګرانوز د کونکو سربېره له سندونو څخه دلته د چین په هیواد کې د شمال په خوا کې او همدارنګه په لویدیځ خوا کې د جیګو ارتفاع ځایونو کې دی همالیا کونلونګ او همدارنګه تیانشان غرونه دي چې دا درې غرونه په دې هیواد کې ډیر مهم او ارزښتناک دي ځکه چې هغه اوبه چې دی کې زیرمه کیږي هغه ایله د دې تابایس کیږي د دې لامل ګرځي چې د چین په سمندرونو کې لکه هوانګ هو یانګ او کیانګ کې توی شي او داسې سمندرونه به یا داسې سیندونه به همیشه تل د اوبو څخه ډک وي. نو سربېره له دې ګرانو زده کوونکو دوی هغه شیان چې ما تاسو ته ویلي ځان ته یې جوړوي دوی د نورو کشورونو څخه ډېر کم واردات لري لکه زموږ د ګران هېواد افغانستان نه چې دوی پنبه وړۍ پوستکي وچې مېوې همدارنګه نورې تازه میوې هم زموږ د هېواد څخه چین ته لیږل کیږي او د چین څخه موږ ته تعمیراتی توکي چای کاغذ لوښي همدارنګه منسوجات لوښي راډیو ټایپ ریکاردر تلویزیون کمپیوټر ماشینالات او داسې ډېر مواد یا توکي زموږ هېواد یې د چین له هېواد څخه اخلي. نو ګرانو زده کوونکو د چین په اړه مو خو معلومات ترلاسه کړو پوه شو چې دا څرنګه هېواد دی. نو دا اوس زموږ نننی لوست په دې هیله چې په ښه توګه مو زده کړی اوسي. کورنۍ دنده مو همدا ده چې په کتاب کې تاسو نه درې پوښتنې شوي دي تاسو دته به په ډېرې اسانۍ سره ځواب ورکړئ ځکه چې موږ سره مو یو ځای لوست ولوسته. نو ګرانو زده کوونکو که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ نور لوستونه هم زموږ ولولئ زموږ چینل سبسکرایب ویډیوګان مو لایک کړئ او کوم سوال پیشنهاد یا پوښتنه لرئ موږ سره په کمنټونو کې شریکولی شئ. تر دې چې بیا زه راځم تاسو ته بل ګلاس ته وړاندې کوم تاسو الله پاک ته سپارم د الله په امان ښه وخت ولرئ.